السلام علیکم محترم لیدونکو مینوالو، زموږ چینل ارکیټیکچر سټوډیو ته ښه راغلاست. امید لرم چې تاسو ټول به روغ او جوړ اوسئ. په تیر لیکچر کې موږ د اټوکید انسټالیشن ترسره کړه او بعضې خبرې مې هم د اټوکید په باره کې وکړلې. اوس راځو په دغه لیکچر کې به موږ د اټوکید انوایرمنټ یعنې چاپیریال یا هم د اټوکید هغه صفحې سره به آشنایي پیدا کړو چې په کومه برخه کې څه شی موقعیت لري. راځئ چې پیل یې کړو. که چیرې مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی یا هم زموږ چینل ته نوی راغلی یاست، نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن باندې هم کلیک کړئ تر څو زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو ورسی. بسم الله الرحمن الرحیم، را به شو د اټوکید پروګرام به شروع کړو. مخکې له دې څخه چې موږ کمانډونه شروع کړو، نو لومړی به دغه اټوکید صفحې سره لږ زر آشنا شو. نو را به شو دغه پورته برخې نه به شروع کړو. په دغه پورته برخه کې دا درې بټنس چې ګورئ، کلوز ده او ریسټ اور ډاون ده او منیمایز ده. د کلوز په واسطه موږ کولی شو چې دغه صفحه بیخي بنده کړو، دغه اټوکید صفحه بیخي بنده کړو، یعنی ترېنه ووځو. او ریسټ اور ډاون په واسطه موږ کولی شو چې دغه د اټوکید صفحه چې نه ده لږ کوچنۍ کړو. ګوره سې کوچنۍ شوه. که چېرته زه بیرته په ده باندې کلیک کړم، ګوره مکزیمایز مکزیمایز باندې کلیک کړم، نو هغه بیرته هغه خپل هغه عادي حالات ته راغله، غټه شوه. او بل راځو دغه منیمایز منیمایز د منفي غوندې علامه ګورئ په ده باندې. که چېرته زه کلیک کړم، نو هغه صفحه موږ ته راځي دلته لاندې په تاس بار باندې، دلته اوسیږي. نو دلته بیا ته بیا کلیک کوم، نو صفحه ماته شو شوه. د هغې نه وروسته راځم په دغه برخه کې موږ سره هیلپ کیږي، یعنې دلته سرچ یو کمانډ مطلب غواړو چې موږ د یو کمانډ په باره کې معلومات پیدا کړو. نو دلته سرچ کوو او که موږ سره انټرنیټ وصل وي، نو موږ کولی شو چې د هغې په هکله معلومات پیدا کړو. نو موږ سره اوس انټرنیټ کنیکټ نه ده، نو دا برخه به پرېږدو. نو را به شو په دغه برخه کې، دته وایي ټایټل بار. ګوره هلته لیکلي دي کله چې موږ د اټوکید صفحه خلاصه کړو، آټو ډیسک اټوکید 2016 ډراوینګ 1 ډاټ ډی ډبلیو جی، یعنې دا د دې اټوکید فایل چې وي نو په آخره کې به ډی ډبلیو جی وي. نو دا ډراوینګ 1 ده. که چېرته زه یو پروژه په بل د دې هغه عنوان موږ ورکړو، نو دلته بیا هماغه نوم یې راځي. اوس زه راځم داسې یو بله پروژه دلته خلاصوم. په دغه هوم پلان دغه پروژه باندې به کلیک کړم. ګوره هغه عنوان بدل شو، هغه د اټوکید دغه اوریجن خپل شته ده، خو خالص دلته هغه نوم بدل شو هوم پلان. دلته مخکې ډراوینګ 1 و. نو په دې رقم موږ کولی شو چې یو عنوان ورته ورکړو. دغه برخه چې ګوري، دته وایي کویک اکسس ټول بار، یعنې په چالاکي سره موږ د یو ټولز ته لاسرسی اوس موږ کار وکړو او غواړو چې هغه کار موږ سیف کړو. نو دلته ګوري نیو، یا یو نوې صفحه غواړئ، سیف سیف باندې کلیک کړو. نو موږ کولی شو چې هغه صفحه ځان سره سیف کړو. موږ کولی شو دا کم دلته نور هم اضافه کړو. دلته دغه وکتور شکل باندې کلیک کوو، داسې صفحه راته خلاصېږي. ګوره دغه څو دانې ټیک مارک دي، نو دلته موږ سره شو دي. که چېرته زه دغه ټیک مارک نیو نه لرې کړم، ګوره نیو موږ سره دلته هایډ شو. راځم بیرته بیا هلته کلیک کوم، بیا دلته بیرته ټیک مارک چیکن کوم، نو هغه دا بیرته موږ سره راغی. همداسې دا ټول تاسو کولی شئ چې دلته راوړئ. او اوس به راشو دغه چې ده دا اپلیکیشن بټنس ده، یعنې د دې په واسطه دا دی هغه اټوکید خپل بټن ده چې دلته موږ که چېرته باندې کلیک کړو نیو، موږ کولی شو چې یو نوې صفحه خلاصه کړو. اوپن کوم فایل موږ سره وي هغه خلاص کړو. همداسې د باندې بیا وروسته کار کوو. اپلیکیشن بټن ده ته ویل کیږي. اوس به راشو دغه برخه ګوري، دغه دا او دغه پورتنۍ لکه هوم انزیټ او دغه لاندې دا نور ګوري، دا ټول چې دي دته ویل کیږي رایبان. نو دغه رایبان بیا په دوو برخو باندې ویشل کیږي، چې دغه پورته برخې ته ویل کیږي ټیپس، او دغه لاندې برخه کې ګوري دته وایي پینل. ګوره هوم انزیټ انوټیټ، ګوره غزه دلته راشم او دلته رایټ کلیک وکړم، شو ټیپس. ګوره ټیپس هغه پاس برخه موږ ویلې چې دا ټیپس دي. دلته کلیک کوم هوم ټیپس او انزیټ ټیپس، دا ګوره ټول ټیپس دلته ما سره شته دي. خالص دغه 3D ټولز موږ سره نشته. ګوره که زه دلته دا چیک آن کړم، نو دا 3D ټولز هم دلته موږ سره راغی. راځم بیرته دلته کلیک کوم، نو بیرته په ده باندې کلیک کوم، هغه 3D ټولز موږ سره دلته هایډ شو چې دا موږ وروسته باندې کار کوو. راځم دلته بیا رایټ کلیک کوم، ګوره شو پینل. دغه برخې ته موږ ویلې چې دته وایي پینل، شو پینل سره راځم. ګوره ټول دلته ما سره شو دي. اوس راځم ورته هم دغه ډرا پینل ماته هایډ کړه. ګوره دغه چیکن لرې کوم دي نه، نو هغه د ما سره دلته هغه ډرا پینل دي نه هایډ شو. اوس ماته یو څوک وایي چې دغه ډرا پینل زما نشته، نو دلته به زه راشم رایټ کلیک وکړم، نو شو پینل ډرا باندې به کلیک وکړم، هغه ډرا پینل خپله دلته موږ ته راغی.
موږ دا کولای شو چې داسې د جنکاش ودل تم راوړو دا دل تم راوړو او بیرته کولای شو هغه ځای ته خپل می شو یعنی دل د تخصص وو وګوره خاطی خو نو دل ته په دغه دغه پاس شکل ګوري دلته ټور ان پینل ټو راون باندې کلیک کو او بیرته خپل هغه ځای ته لاړه نو دلته موږ سره دغه بټن ګوري دا کونج کې دلته موږ منیمایز ټو پینل بټن دا نو کچیر ته موږ په دغه مثلث غونډه شکل باندې کلیک کو ګورلته موږ سره داسې یو صفحه خلاصیږي اوس کچیر ته زه په دغه باندې کلیک کوم نو دغه ریبون دغه کوم دغه چې دی بټنز دغه لکه دا بټن شو دا بټن شو نو دا ما سره هټ کی ګوره منیمایز ټو پینل بټنز ګوره په دغه باندې کلیک کوم هغه بټنز ما نه دلته هټ شول خالص هغه ټایټل یې پاتې وي نو که زه اوس بیا هلته راشم ورته وایم منیمایز ټو پینل ټایټلس ټایټلس باندې کلیک کوم ګوره هغه ټایټل یې پاتې وي هغه نور دغه یې ورک شول نو که اوس بیا دلته راشم او منیمایز ټو ټیبس باندې کلیک کوم نو بیخي هغه پینل بیخي دلته ورک شو د دې نه اوس یو کس ما ته وایي چې دغه ریبند دلته ما نه ورک ده شو فول ریبند باندې کلیک کړه نو هغه ټول ریبند ولته موږ سره راشي نو موږ دا ریبند کولای شو چې دلته خو اوس دلته ځای په ځای ده دا کولای شو موږ دلته ټول ریبند راوړو نو دلته به راشي رایټ کلیک کوو ګوره انډاګ انډاګ باندې کلیک کړه نو دا ریبون دلته موږ سره راغی یعنی اوس په آزاد ډول موږ کولی شو چې دا خوا دې خوا ته حرکات ورکړو مخکې به همغه یو پورته برخه کې عملته دی دغه شوی یعنی ډاک شو ډاک و ډاک خپله داسې هغه د کښتۍ هغه تړلو ځای ته کې کله چې کښتۍ دلته ولاړه وي سیل بغل کې نو دلته تړل شوي نو کله چې موږ دا انډاکو نو دا بیا موږ کولی شو هر خواته دته حرکت ورکړو اوس که چېرته زه دا بیخي داسې ما سره ورک شي ګوره هیڅ نشته نو زه به دا کوم جینه راوړم ما سره بیخي هغه ریبون ما دلته هایټ شو بیخي ورک شو نو اوس کومه لاره باید وي چې څو دغه ریبون بلته راشي نو را به شو موږ دغه کویک اکسس ټولبار باندې به کلیک کړو نو دلته راځو دا ګوره هلته بیخي هغه شو بیلو د ریبون دا موږ سره بیخي هغه چیک اف شوی ده یعنی څه خړ رنګ کې ده نو رازول ته شو مینو بار باندې کلیک کو کلم شو مینو بار باندې کلیک کو دغه نو روس رازو ټولز ته ټولز نو روس ته بیا پالیټس پالیټس کې رازو م ریبن ته دا ریبن باندې کلیک کوم هغه ریبن دلته بیرته ما سره راغی او دا دلته بیرته د جینا وړم اندغه ته مخ کې کوم ځای کې هغه ځای کې بیرته ځای په ځای کوم نو تاسو اوس ریبن وبېژند دغه برخه ټوله دا ریبن ده او دغه چې کوم ګورې د ته وي مینو بار د جینم چې شو کوم ګور د رازو کې چیرته مینو بار موږ سره نه ګوره هایټ مینو بار نو مینو بار د موږ سره هایټ شو بیرته راځم غواړم به بیرته مینو بار وروړم نو ته کلیک کوم ګوره شو مینو بار بیرته غو مینو بار موږ سره راغی که چیرته بیا ته کلیک کوم ګوره شو بیلو د ریبند دا بیرته فعال شو یعنی که زه د باندې کلیک کوم کویک اکس ټول بار د لاندې برخه ته راځي ګوره دغه ریبند کنه ریبند لاندې راغی بیرته دلته کلیک کوم راځم اباو بیرته پورته وړم نو هغه د پورته لاړه نو دا برخه و نو اوس برا شو دغه صفحه چې کوم ده د ته وي ورک سپیس یعنی زموږ کاری صفحه ده موږ چې کوم کار اجرا کوو نو په دغه صفحه کې به موږ هغه کار اجرا کوو ګوره لاین اخلم دا یعنی هغه کاری صفحه چې زموږ ده هغه دا ده او اوس برا شو دغه د ته وي ویو کیوب نو دا موږ کوم جینا هټ کولای شو څنګه راوړلی شو راځو دلته ویو ټیپ باندې مو کلیک کړو نو د هغې نه وروسته راځو ویو کیوب ګوره کیوب خپله دغه مکعب شکل ته ویل کېږي که د باندې زه کلیک کړم هغه کیوب د هغې نه ورکېږي او چې بیا بیرته کلیک کړم نو کیوب بیرته هلته ما سره راغی اوس که چېرته داسې صفحه وي ما سره دا وایم دغه کیوب ګوره دغه نارت او ایسټ او ویسټ او دغه جهتونه دي که چېرته زه کلیک کړم نو دغه پروژه ټول دوران کې وګورئ دغه خپله دا کیوب دغه مکعب شکل ده نو موږ هر رقم چې وغواړو دته دوران ورکولی شو وروسته په ده باندې به کار وکړو بیرته راځم او دغه برخې ته ویل کېږي نیویګیشن بار دا که چېرته زه دغه چیک لرې کړم نو هغه نیویګیشن بار د چین څخه لرې شو بیا که چېرته پرې کلیک کړم نیویګیشن بار بیرته دلته ما سره راغی نو اوس برا شو
دغه برخه ګوري د ته ویل کیږي سټیټس بار، چې دلته موږ سره مختلف کمانډونه شته چې د باندې بیا وروسته کار وکړو. راځو په دغه حصه کې موږ کمانډ لاین، یعنی دا موږ ته قومانده کې اوس کچیر د یو لاین واخلم، هسې مثلا کچیر د یو سرکل اخلم، نو د ماته قومانده کې چې سپیشل سنټر پوینټ فار سرکل وي، تا مشخصه کړه سنټر پوینټ د خپل دغه لپاره. نو کچیر د سنټر پوینټ مې ورته مشخص کړو، اوس ماته وي هغه ریډیوس ورکړه، نو دا ماته قومانده کې چې دا کار دغه رقم اجرا کړه. نو دا او کمانډ لاین کې چیرته دا موږ سره داسې کلوز کو، نو موږ ته یو میسج راکوي وی چې دا بیرته غواړي چې دا راوړي، نو کنټرول پلس 9 کنټرول پلس لاین بټن به وهي، نو هغې نه وروسته به دا راځي. ګوره دا ما سره دلته هایډ شو، اوس زه کار کوم، ما ته په کار زه اوس دلته ما ته معلومات نه شته چې زه کوم کمانډ کې لګیا یم. ګوره پولي لاین مې سلیکټ کړی ده، خو ما ته هغه مشخص نه ده چې ما کوم کمانډ سلیکټ کړی ده. ګوره سرکل مې سرک، خو ما ته هغه دغه مشخص نه ده. نو اوس به زه راشم، څنګه دا بیرته راوړم؟ کنټرول پلس 9 هغه د کمانډ لاین ما سره دلته راغی. نو اوس راځو دغه پورته برخه کې، ګوري دلته به راشو ویو ټیپ. دغه پورته برخه کې موږ سره فایل ټیپس ده، ګوره که چیرته زه دا فایل ټیپس باندې کلیک کوم، دغه کلیک مې لرې کړو، نو هغه فایل ټیپس د جینه مانه ورک شو. بیرته پرې باندې کلیک کوم، ګوره فایلونه دي، څو فایله مې خلاص کړي دي. ګوره بل فایل لاړم، بل فایل لاړم. یو څوک ماته وایي چې ما دغه فایل ټیپس د دې څخه ورک شوی ده، نو زه به راشم دغه ویو ټیپس ته به راشم. نو هغې نه وروسته فایل ټیپس باندې کلیک کوم، ګوره ورک شو، بیرته مې راوړو. او لیاوټ ټیپس دغه لاندې برخه کې لیاوټ د لیاوټ ټیپس ورته ویل کېږي، نو په ده باندې کلیک کوم، نو هغه لیاوټ ټیپس هغه جینه ورک شو. که چېرته زه بیرته سې کلیک کوم، نو هغه لیاوټ ټیپس بیرته موږ سره راغی. او دغه خپله دغه چلیپا غوندې علامه ګوري، دا جمع علامه چې ده ده ته کرسر ویل کېږي، چې د موز زموږ خپل موز ده، نو ده ته کرسر ویل کېږي. نو دا زموږ د نن ورځې درس، تر بیا ښه وخت، د خدای په امان.